حاله ولا صحت بالکل خیر خیرات الحمدلله تاسو ښه یاست چې په خیر راغلی تا خو ټول عمر په دې متحد عرب اماراتو کې تیر کړ سر وخت دلته پیندل تل وکاله مخکې افغانستان کې اختر څنګه پیندل تل وکاله ډیر خوښتا و दुनिया पसे खालक रवान दी अख्तर अफगानिस्तान के कम यो दस यो खबर अफगानिस्तान के कचंग اخپلو بچو تری پختو پختن ولی خول ها دلته دا غاره کا مغا پختن ولی وته کوي چې دینه ته نشه پختو نه ته نشه او پختو باندې به جدا دي زونه نمنګ ته سي دا پختو د چې به دا مونږ ته یاد ولور هر وخت کې پر دې وطن کې مخ خپل وطن کې خپل پختو یا نه ونه وسو مننه جی صاحب هاي مان انجینر صاحب تو خو ځوان زلمه سره دا وختر زما خیال اسی سپین شي وي کله دا عمر سره دی دا عمر سره دی د اختر په دې مبارک موګه بس وای نو زه په لومړي سره کې نزار صاحب تاسو ته او د شمشاد ټلویزیون مشرتابه ته او بیا ټول افغانانو ته او تلر کې ناس ملمنو ته د لوی اختر مبارکي وایم او یو شیر درته وایم د اختر په اړه باندې وای چې ازادي که خیراتی وي یا د چا مهرباني وي ازادي که خیراتی وي یا د چا مهرباني وي هیڅ افغان به قبول نکړي چې همت افغاني وي آزادی لپاره پکار د ډیره لوی قربانی قربانی چې پکې نیوي هغه کله لوی اختر وي ډیره بنرست ځانتا راشی ک بهر ته سړې لاړشي ځانتا راشی ک بهر ته سړې لاړشي د آرام د پاره چرته سړې لاړشي او خای هغه به هم ولړې پوینو خای آغا با اوم اولڑی پوینو که دا جون دا پارا نور تا سڑے لارشی نو دا چا خلاب جہاد ور تا پکار دے نو دا چا خلاب جہاد ور تا پکار دے که پا دی وقت کے سنگر تا سڑے لارشی نو ما سرا زمون دیر گران سید قیم شاہ سے بولار دے قیم شاہ سے دختر مبارک شاہ سال دے دیر امبر بھائی جی تینکی ویری مچ زڈیر شکریہ دے کم دے شمشاد ٹی وی او نزار تاسو مو ته د مکارا کا ته د خپل ملګرو سره او ټولو پښتنو سره مو دعا سلامو کو عید مبارک ور کوجو سویل غواړي سری په لکه سری بس مو د سی غواړو چې لکه سر دلتا څومره امن او امان دا سکون دا او ډیر خوشحالي سره ټول مو لرو بر پښتنو ناسیو او مو غواړو چې الله تعالی د نن مونه خوشحالي د نن مونه امن ایمو په پاکستان افغانستان کې بلکې ټول په نړۍ کې کوم ځای کې پښتانه اوسي الله تعالی دا ټول ته امن او خوشحالي ورکړي امين چې چته چته پښتون اوسي زمونږ دا دعا ده چته چته مسلمان اوسي چته چته انسان اوسي خدای دې ته امن ورکړي قرارې دې ورکړي او خدای دې زمونږ دا وطن هم د ترقای او پرمختګ په لاره سم کړي ډېر مهرباني بس زب یو شاید ته وین ته ویلو سو وای اغیار چې د دوزخ جبه ده وای اغیار چې د دوزخ جبه ده زب جنت ته د پښتو سره زم ډیره مهرباني ډیره مهرباني رازق کا کته ګور مما تا د پښتو غټه پره ادی کی چې پخپو معذور امتله نشم د ننګ پلار پډنګورو در سره زم رازق کا کرختار دی مبارک ای وا استاد دی مبارک شي د ما تر پتا سو شمشاد چې سمره ګروپ ته مالکان ته لرو بر پښتنو تر اختر مبارکي څنګه طبیعت څنګه خیر گزاره کول الحمدلله مسافری بس کہنا نو بس کوشش کو فکر دی چی عمر سرا پختنو دا ژوند داسې دی کا اختر راشي نو مه په غورت باندې پکور کی جڑا گانی دی مور وای گل خان نشته پلانې نشته ډینګلې نشته
په خوا به د اختر موزه کو کور ته براغه ما په دواړه مخه خپل ک ک حاضر پښتنو په کور کې راشي نوم ګيري پکې لکه ستړیر سرونه دلته سپ سعودي عرب کې سپ دوبای کې سپ یورپا کې مزدوري کوي دا بدبختي دا بدنصیبې دا زمونږ کله ختمي راځي دا خو رزق خبرې هم دې مونږ په دغه امه کې دا راشي کم ځای رزق یې هغه پښه بری الله ګرځي نو دې نه له وسړې سو وي دا پښتنو دا رزق یې ستړیر بشل نه هاو دا وساره دا ډیر مننه تاسو هغه یو خوب دی چې می خوبونه ور سره تللی دی د زندګۍ نه می خوندونه ور سره تللی دی او چې په دې پوری کنده اوتلا چې په دې پوری کنده واوړې د یوازې نه وا چې په دې پوری کنده واوړې د یوازې نه وا د ډیر خلکو امیدونه ور سره تللی دی او زما قاتل تا د فرار لار معلومه نه وا زما قاتل تا د فرار لار معلومه نه وا زما د خوانه لخکرونه ور سره تللی دی او زما د چم د کونډه زوی چې براشی کنا زما د چم د کونډه زوی چې براشی کنا مور بدوی د دوا غرونه ور سره تللی دی شاید خان تا خواس کوم.